السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه حسان زلمی یم. دا د ایمان یوټیوب چینل دی. د ویشتابه خپرونې ته ښه راغلاست. انسان الله رب العزت اشرف المخلوقات پیدا کړی، پر بل هر مخلوقي برتری ورکړي، عقل او اختیار ورکړي، دیني ورته رالیږلی او په ځلونو ځلونه یې د انسانانو د رهبرۍ او اصلاح په موخه رسولان او پیغمبران رالیږلي او تر قیامته به پرې خپل نعمتونه او امتحانونه نازلوي. شیطان د انسان تر ټولو لوی دشمن او د الله جل جلاله د امر څخه ستر سرکشه دی. د شیطان د ژوند هدف د انسان له حقی او مستقیمي لارې بېلارې کول، د الله جل جلاله نافرمانه کول او په خپلو فتنو کې مبتلا کول دي. شیطان له الله جل جلاله سره وعده کړې ده چې انسانان به له سمې لارې کږوي. همدا لامل دی چې په هڅه دی تر څو د خپل ټول هغه علم، صلاحیت او زراکت چې الله رب العزت ورکړی څخه په استفادې انسانان ګمراه او خپله وعده رښتونې کړي. شیطان فتنې راپنځوي، د ګمراهۍ لارې خلاصوي، خپل صف پراخوي او د اسلام څخه د انسانانو مخ اړوي. د شیطان د فتنو مختلفې بڼې دي او د هرې فتنې پر وړاندې انسانان له پیله اګاه سوي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شیطان د هرې فتنې د نوعیت تشخیص راته اسانه کړی چې د همدغو احادیثو پر وړاندې کې تل مسلمانانو د شیطان له فتنو نجات موندلی او له نیغې لارې اوښتي نه دي. الحمدلله. د ایمان یوټیوب چینل درنو اوریدونکو، موسیقي د شیطان له خورا فاحشو فتنو څخه ده. راځئ نن پر دې بحث وکړو چې شیطان او دجال څه ډول او کوم پیغامونه د موسیقۍ او سندرو له لارې لیږدوي. د فلمونو او موسیقۍ انډسټریانې دواړه د دجال او شیطان سترې لومې دي چې له لارې مسلمانان ګمراه کوي. همداراز ترې خپل پیغامونه لیږدوي چې مشران یې ایلومیناتیان او فریمیسنان دي. دوی داسې ډول خلک انتخابوي چې کولای شي پټ پیغامونه تر نورو موجوداتو په خورا لوړه کچه ورسوي. دوی هغه خلک انتخابوي چې جاذب او جالب شخصیت لري، پر دوی خپل ځان او خپل ژوند خرڅوي او په مقابل کې شهرت، ترقي او پیسې ترې غواړي. دجال دا کار ځکه کوي تر څو خپل مرموز وجود ثابت کړي، شتون ابلاغ کړي او په یو ډول نړۍ او انسانیت خپلې بندګۍ او عبادت ته مجبور کړي. ځکه د دوی خاص هدف د ګردې نړۍ او انسانیت تسخیر او غلامول دي. د هالیووډ د موسیقۍ یا میوزیک انډسټري هم د دجال او ایلومیناتیانو لخوا کنټرولیږي چې د وګړو د فکرونو د تسخیر او د هغوی د مغزونو د فینځلو او له اساساتو څخه د غافله کولو لپاره استفاده کیږي. دوی له دې لارې انسانانو ته د شهرت، هوس او بربنډتوب تربیه ورکوي. دوی د حرص، خودغرضۍ، تکبر او انانیت لور ته تشویقوي. که د همدغو دجالیانو غزلي او سندري عکس پر بل مخ یا ریورس واوریدل سي، نو معلومه بسي دوی په ډیر مهارت خپل آقا یعنی دجال د راتګ خبر ورکوي او د شیطان د عبادت الفاظ زمزمه کوي، عبادت کوي. شیطان او دجال د ستر ناجی په توګه تعریفوي او نور ګڼ پیچلي پیغامات ورکوي. دا د هالیووډ د موسیقۍ په برخه کې په لویه کچه ترسره کیږي چې دوی یې بلیک ماسکینګ بولي. بلیک ماسکینګ د سندرو د زمزمې دا تکتیک په لومړي ځل یو څو ډمانو په 1940 میلادي کال کې د ریولور په نوم یو البم کې معرفي کړ. دوی غوښتل د خپلې غزلې په سرچپه اورولو هم پیغام ورسوي او دا په ځانګړي ډول د یو آرټ او ستر کمال په توګه پیژندل کېده. خو وروسته په امریکا کې د مذهبي او دینی ټولنو لخوا له سخت غبرګون سره مخ شو. دغو ټولنو باور درلود چې له دې لارې دین ته سپکاوی کېږي او د شیطان بندگان خپل تبلیغ ورڅخه ترسره کوي. بالعکس نه تنها دا چې دغه ډول موسیقي بنده نه سوه، بلکې لا عامه سوه او مشهوره سوه. په مسلمانه ټولنه کې بالعموم او د تیر شل کلن دجالي اشغال له امله چې په افغانستان کې تیر سوی دی، بالخصوص نه پوهېږم څومره مسلمانان به د دغو دجالي سندرو په زمزمو د شیطان تعریف کړی وي. د دجال عبادت ته ورته الفاظ به ویلي وي او نه څوک پرې پوهېږي چې څه زمزمه کوي، یا په نورو ټولنیزو رسنیو کې ورباندې انځوریزې جوړوي او خوله ورسره خوځوي.
خو در حقیقت دا مشهوري سندري په خورا لویه کچه زموږ په ټولنه کې عامې کړای سوي، کمپاینونه ورته سوي او په مختلفو بنډارونو کې به اورېدل کېدلې. د دې سندرو لیست خورا لوی دی چې له جملې یې څو مشهور په لاندې ډول دي. د جسټن بیبر د بی بی سندره. جسټن بیبر د شیطان د بندگانو یو له مشهورو څخه دی. د نوموړي مشهوره غزل بی بی وه چې شاید اکثرو اوریدونکو اوریدلې وي. د دې سندرې په غږیز او انځوریز دواړو برخو کې یې د دجال پیغامونه ځای په ځای سوي دي. کله چې د دې غزلې لیریکس یا کسرونه سرچپه اړوو نو وابه اوریدل سي چې دوی د نړۍ د تسخیر، د نړیوال کلیوالتوب او پرې د حکومت د راوستلو په هڅه کې دي چې د ستر خفیه او پټ تنظیم ایلومیناتیانو یو له عمده اهدافو څخه دی. اوس راسئ د جسټن بیبر د سندرې لومړي بندونه په عادي توګه اورو. My first love broke my heart for the first time and I was like baby, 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 oh like baby, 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 no like baby, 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 oh. اوس یې سرچپه واورئ. د همدې غزلې پر نورو لفظو غور وکړئ. موږ به دا بینکونه بمبار کړو. د شیطان خلافت ډیر ژر. زه یو شیطان یم. نوی قمیص جنگ. ما هم در پرېږده بلې جنگ ما هم در پرېږده. باید یادونه وکړو چې شیطان او دجال د ایلومیناتیانو، فریمیسانیانو او نورو خفیه تنظیمونو په وسیله غواړي ټوله نړۍ تسخیر کړي او د نیو ورلد آرډر په نوم باندې یو ستره واکمني پرې ومني ترڅو پر ټول بشریت واکمني ورته ممکنه سي او د دجال ظهور ته لاره خلاصه سي. دوی د دجال د راوتلو شدید منتظر دي چې جسټن بیبر یې دلته هم په خورا سري توګه یادونه کړې ده. په 2003 کال کې نشر سوي دې غزل کې هم د شیطان ګڼ پیغامونه شته چې د سندرې د سرچپه کولو څخه وروسته د I love Satan الفاظ اوریدل کیږي چې معنی یې ده زه له شیطان سره مینه لرم. د یوې بلې مشهورې ډمي مونټینا د مشهورو سندرو څخه هم ورته پیغامونه په لاس راغلي دي. هر څه غواړم ځکه پیسې خبرې کوي. هر څه غواړم ځکه پیسې خبرې کوي. همداراز د جون برادرز مشهور البوم لینز آف لایف هم لامدې جملې دی چې له پوسټر یې واضح څرګنده ده. هغه پیغام چې ایلومیناتیان یې رسوي چې وایي مه څه اوره، مه یې ګوره او مه یې وایه، بس ړوند، کوڼ او ګونګی اطاعت کوه. په دې سندره کې واضح اوریدل کېدای سي چې وایي I speak for Satan چې معنی یې دا ده چې زه د شیطان لپاره خبره کوم یا د شیطان نماینده یم. د امریکا یوه بله مشهوره ډمه ریحانه چې د ټولې دنیا په وړاندې ثابته د ایلومیناتیانو ګوټاګۍ ده په خپلو بې شمېره سندرو کې د شیطان او دجال د بندګۍ اعتراف کوي. My
شیطان ابلیس زما ملګری دی. هغه ماته وخندل، هغه ماته مسکی سو او رانه ویې پوښتل: هی آقا، زما د مینوالو روحونه واخله. ای آقا، زما مینوال په غلامۍ ونیسه. بله سندره کې بیا وایي: ابلیس تر ټولو لوی دی. له دې علاوه دا او دې ته ورته دا لیست ډیر لوی دی. دا کوم اتفاق نه دی. حقیقت دا دی چې عمدن او قصدن کیږي او لا ډیریږي. زه تاسو ته ګڼې هغه سندرې د ثبوت په توګه قطاروم چې شیطان د خپلو بندګانو له لارې د پیغام رسونې هڅه کړې ده. عیسی علیه السلام ووژنئ 666. باید یادونه وکړو چې 666 د شیطان چاپ دی. د بریټني سپیر پیس آف می، د بریټني سپیر مشهور البوم پیس په پیس آف می 2007 کې په لاندې ډول یو څه وایي: دا له شیطان سره مینه لري. دا له شیطان سره مینه لري. ډورا د ایکسپلورر نومي د ماشومانو د یوه کارټون د سرغزلي الفاظ هم د همدې تسلسل څخه دي. بلې هو، دوی وایي چې شیطان دی ژوندی وي، یعنی شیطان زنده‌باد. چونکې ماشومان له کارټون لیدلو سره ځانګړی ذوق او مینه لري، نو شیطان لا له وړاندې د هغوی د فکرونو او اذهانو د تسخیر لپاره کار کړی دی، تر څو یې له دې لارې یرغمل کړي او د ځان په عبادت یې مبتلا کړي. د ټیلر سویفټ مشهوره سندره We are never getting back together کې په واضح ډول اعتراف کوي چې پر شیطان خپل روح پلورلی. زه ستا دپاره ګناه کوم. باید یادونه وکړو چې د ټیلر سویفټ په اړوند یوه تیوري مشهوره ده چې ویل کیږي نوموړی د شیطان د یوه مشهور عبادتګاه د پخوانۍ راهبې یا پالونکي زینا لیوي سیوری یا کاپي ده. په دې دواړو انځورونو کې یې ورته والی څرګنده معلومیږي او په هماغه زړه انځوریزې کې یې له نامه سره جفت لیکل شوي دي چې زینا لیوي یوه شیطان پرسته. لیوي د انټوني لیوي نومي یوه کس لور وه چې د همدې شیطان د عبادتګاه تر ټولو لوړ پوړی عابد راهب او رامنځته کوونکی و، چې وروسته یې لور له 1985 څخه تر 1990 پورې د یاد عبادت ځای پالونکی او ساتونکی وه. پام مو وي چې شیطانان کولی شي د یوه انسان په څیره راپاسي او زموږ ترمنځ ژوند وکړي. په همدې ډول به دجال هم د وګړو مړي را ژوندي کوي چې هغوی به اصلا هغه مړ سوی شخص نه بلکې شیطان وي چې د هغه مړ سوي شخص په شکل به خپلو قریبانو ته راپاسي او په دې توګه به ساده لوح وګړي د دجال پر خدایۍ باور کوي او بندګي به یې اختیاروي او د هغه په دجل او فریب کې به لویږي. یوه بله مشهوره ډمه مایلی سایرس د یوه ستر سمندرګي پر غاړه ولاړه ده، ورته پیغامونه مرسته وکه، مرسته می وکه، ای خدایه زه ورکه یم، مرسته می وکه، زه دایم دلته یم. د ون ډایرکشن په نوم یوه ټیم هم په خپلو سندرو کې د شیطانانو پیغامونه دا ډول زمزمه کړي دي: دا هر څه احساس کړه. آیا ته غواړې احساس یې کړې؟ زنا او لواطت. موږ ټول شیطانان یو، معاذنا الله. له دې ګڼو ثبوتونو وروسته څه فکر کوئ؟ آیا دا محض اتفاق دی؟ فکر نه کوم.
هیڅوک به یې هم اتفاق ونه بولي. که اتفاق وای نو یو ځل 2 ځله به پیش سوي وای، ځکه دا وضاحت حقیقت دی چې یو څوک په سري ډول دغه کار په خورا ماهرانه ډول ترسره کوي. دا قطعا اتفاق نشي کېدلی. دوی په ډېره اسانۍ کولی شي په دې توګه خپل شیطاني تعلیمات، الفاظ او کفري الفاظ ستاسو تر کوره در ورسوي او په تاسو یې زمزمه کړي او پرې پوه هم نسئ. همدا خو د دجال د دجل، فریب او چلول بهترین ډولونه دي او د فتنې یو نوعیت یې دی. نو بناءً باید مطمئن یې چې په دې دنیا کې څه خورئ، څه وایاست، څه زمزمه کوئ او کوم کار کوئ. د شیطان فتنې له اټکل پورته منظمي، مبهمي او ډېرې دي. دا او دې ته ورته لسګونه نه زرګونه سندرې د ورته پیغامونو څخه ډکې دي چې پر هر یوې موضوع بحث ته دلته وخت نه لرو. بناءً پر تاسو حتمي ده چې د شیطانانو او دجالیانو له هر ډول لومو او دسیسو څخه باخبره واوسئ. ځانونه ترې وساتئ، ځان او خپله کورنۍ او ټولنه ترې وژغورئ. شیطان خپل په ټول توان ستاسو د بېلارې کولو په هڅه کې دی او خورا پټ او لوی پلانونه لري. د شیطان له فتنو څخه الله جل جلاله ته پناه وروړئ. د سورة الکهف تلاوت تاسو ته د دجال او شیطان له ډول ډول فتنو څخه نجات درکوي. د جمعې په ورځې باید تلاوت هیر نسی. هغه کسان چې په ډېره بېشرمۍ د دجال د پیغامونو په لیږد رالېږد کې همکاري کوي، د شیطان کار اسانه کوي، فحشا او سندرې خپروي، باید پوه او آګاه وي چې الله رب العزت دغسې انسانانو لپاره د سخت عذاب یادونه کړې ده. د سورة نور په 19 آیت کې فرمایي کوم خلک چې د مؤمنانو ترمنځ د فحشا خپرول خوښوي او کوي، په دنیا او آخرت کې د هغوی لپاره دردناک عذاب دی. د ایمان چینل درنو اوریدونکو، د 20 دا خپرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. د ایمان یوټیوب چینل دا ویډیو له خپلو ټولو ملګرو سره شریک کړئ ترڅو هغوی هم د شیطانانو د دې سندرو له زمزمه کولو په ډاډه سي او ځان د الله جل جلاله له ستر عذاب څخه وساتي. زه حسان زلمی یم. هیله ده دا خپرونه مو خوښه سوې وي. په اړوند موضوعاتو کې نورې خپرونې زموږ په یوټیوب چینل کې موندلی سئ. د 20 تر بلې خپرونې مو پر یوه او یوازې الله جل جلاله سپارم. له هر ډول فتنو په امان اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.